دا وخت مونږه د ګندپکیم په ای سیکټر کې یو. دا د مولوی صاحب په الواحد دی محله ده. دا وګوره دا د افغان مهاجرینو کورونه دي. د سخت باران ته وجه نه دا وګوره دا اوبه لاره نشته. لاره د مارکیټونو والا بنده کړې ده. دا څو درې سو دلته کې لاره بنده کړې ده. د اوبو دا ټول کورونه متاثره شو. دا د کورونو راغورځي کې مونږه د ریاست مردان نه د ګندپ کیم دروی نه د نثارو چارواکو نه د افغان کلسٹر نه د افغانانو د ستونزو د حل د کمیټې د مشرانو نه همدارنګه د چیف سلیم خان صاحب نه غواړو چې په دې هکله قوانین اقدامات وکړي. دا وګوره دا کورونه راغورځي کې فصله کړې دا وګوره دا وګوره دا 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 فله اوس بره ودرې نه درې فاشي درې فاشي دنه کورونو کې تقریبا یو یو متر اوبه ولاړ دي. دا وګوره دنه کورونو ټول سامان پکې خراب شو. کمره راغورځي دا سولر شو ورته مه دا وګوره دا وګوره د کورونو اوبه داسې د کمرې نه اوبه راغورځي. ته واخلې ته واخلې ته واخلې دا وګوره دا ټولې اوبه دې خورا ماتې کړې دي. په کار دا وچ دا اوبه اخوا تللې وای. دا وخت مونږه د ګندپ کیم په ای سیکټر کې یو. قاری صاحب مولوی صاحب نعمت الله مولوی صاحب واحد محله ده. دا وګوره دا دا وګوره دا دا قاری صاحب احمد کور ده. دا وګوره دا اوبه دي. دلته یو خاین غدار مشر د چین حکومت سره روي وو. سره یو خاین مشر هغه باندې وکړه. دا وګوره تر څو خبر کېدنه جوړیږي او ابو خدای خلکو رامات دي نږدې له چلو نورن رامېسته سي. دا وګوره دا وګوره دا وګوره دا وګوره دا وګوره دا ټول کوم متاثر شوی. دا وګوره ها دا د قاری صاحب احمد کور ده. دا وګوره ها دا وګوره دا دا وګورئ زه د ګندپ کیم داروی صاحب نه د ډیا صاحب مردان نه د افغان د چیف صاحب سلیم خان نه مو دا اردو ده. دا مو غوښتنه چې فوراً پر دې حکل اقدامات وکړي. د ګندپ کیم په ای سیکټر کې ګڼ کورونه سیلا متاثره کړې. دلته اوبو لاره بنده ده. دا وګورئ دا وګورئ ها مخامخ دیوالې وغورځو او دا چې کوم دی دا نه صحیح ده. دا وګوره ها دا دنه د کور اویلې ده. د قاری صاحب احمد کور ده. دا وګوره ها زمونږه اواز چې هر څوک اوري په دې حکله مهرباني وکړئ د ویډیو مخکې شیر کړئ تر څو چې مسؤول چارواکي خبر شي او په دې حکله دا وګوره اقدامات وکړي. دا کمره را اوبو روان دي ها دا وګوره ها دا کچن ده. بیا آشپزخانه ده. دا وګوره اوس دې کې د اوبو سیلاب روان ده. ټولو سپین ږیرو سره ځوانانو سره بلچې دي په دې کورو اوبه راغلي دي. منګا د ډیا مردان نه د اروی صاحب نه د افغان کمشتر نه د یونیسا چارواکو نه د افغانانو چې کوم ټولنې دي کوم مشران دي د هغوی نه همدارنګه د چیف صاحب سلیم خان نه غواړو چې په دې حکله مهرباني وکړي اقدامات وکړي. دا وګوره دا ټول اوبه مخامخ ګوره سم سیلاب ده. دا روان دي. دې مخامخ کورونه دي. دا ټول کورونه متاثر کړي دي. دننه کمرو کې تقریبا یو یو متر اوبه ولاړ دي. دا اوس الله مکړه دا ټولې کمرې راغورځېږي. یو لوی ناورین به رامنځته شي. مونږ په دې حکله د ګندپ کیم داروی نه د ډیا مردان نه د افغان کمشنر نه د چیف صاحب سلیم خان نه غواړو چې په دې حکله سمدستي اقدامات وکړي او د دې ناورین مخه ونیسي. دا زموږ سره مولوی صاحب فضل احمد روان ده. فضل واحد مولوی صاحب روان ده. دا د کورونه دي. دا کورونه دا کورونه ګوره غورځي. دا اوس باران لږ ودرې ده. په دې ځای کې د اوبو ځای نه و. ده دا اوس هم داسې لا په شانت اوبه روانې دي. ته مخکې شه. دا وګوره دا دا د ماجرو حال ده. دا وګوره دا وګوره او دا د خاینانو د لاسه په دې کې یو خاین مشر یو ظالم مشر موږ ځکه دا خبره کوو چې بعضې مشران د افغانانو په ناموس معامله کوي. د 500 روپۍ په خاطر باندې دا اوبه په دې خوا راوړولې. اوس وګوره د اوبو لاره نشته. دا خلک به څه کوي؟ خاینو غدار مشر به دا خبرې اوري. دا وګوره دا د هغه کارنامه وه. دا وګوره دا مخامخ کبره. دا وګوره دا اوس را باران علامه کړه. نور هم زیات شي خدا کینی. دا وګوره دا مولوی صاحب فضل واحد کور ده. او دا کمرې دي. دا وګوره هر څه متاثره شو. مونږه د نثارو چارواکو نه غواړو چې سمدستي د مولوی صاحب چې کوم خاندان ده کوم شاوخوا کورونه دي.